کشرم خو ریپرزنٹیٹو ٹو پی کے 1900 ڈاکٹر حمید الرحمان سر سو سو خبری شریک کوم زپ خپل وانی پریٹیشنری منگا امدا ددی میٹنگ او ددی پروگرام نا علاوہ الحمدللہ دا اویرنس پروگرام چې کوم دی دا من پکلی کې کو څنګه چې ددی دا پروگرام دی او سو مرزونو سره ریلیټډ دی دا ری سره دا ری کمپیوټر ویکسینیشن چې دی دا ری سره مد مقابل دی نو دا اویرنس الحمدللہ منگا ویدو ددی پروگرام نا تک کړي دی زما په دې څونه پیشنټ راځي بے پلس ز یو یو پارٹی سره تعلق ساتما او یہ زما یو ریسپانسبلٹی باندې په تحصیل واړه ما بولا د سیاست سره سره په خلکو کې الحمدللہ ود او استاد من التا اویرنس د خلکو کې پیدا کوو چې بی بی سی جی څه شهدا د رسی شي کمپیوټر دی ردی با تاسو څه پیدا کیږي خدا نه خواستا تاسو ته ٹی وی وشي ٹی وی علاج سننه ګران دی تاسو ته پولی وشي دی پولی علاج سننه ګران دی من غریب خلی کیو او د دیو طاقت من نشو درلې چونکی تاسو ته د حکومت په طرفا سندری کولا شو دی د دین علاوه د دې زیات څه سہولیت درکړي دي چې د ټیمونه تشکیل کړي په پیټ کې تر تاسو خپل درځي او تاسو ته د دې ویکسینیشن د دې ټکو حوالے سره اساس په کور کې هغه کوي الحمدلله دا پروګرام موږ مخکې چلو د سیاست سره سره اویرنس په خلکو کې د دې ټکو حوالے سره د دې بیماریانو حوالے سره دا په دې خلکو کې پیدا کړي لري چې بھائی د کومې بیماری نه چي نو دا د دې علاج کیدای شي خو تاسو د دې خلکو سره تعاون وکړي زما ریسپانسبلټی په تاسو دی واړه مامون دخلې چې د دې ڈیچو پسٹین پانی پروگرام شروع کی گئی کم سینٹر چی دے منگا کا سینٹر تم ورزو دا اویرنس تو پارا الحمد للہ منگ میسج ہم ورک ہوں دا وہ پوینا چی ہوئی تاس دل کا ریپرزنٹیٹیو ہوئی دے دے علاقے میں شریک ہوئی نو منگ ستاس سا سنگ پسنگ بلاڑی چی پکم دے کہ زمانہ کی دیش انشاءاللہ منگ ستاس سرا منوان پدی پروگرامون کی چونکہ دا خطا سمنگ لے زمانہ علاقہ کے کوئی